بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، امید لرم چې ان شاء الله تاسو به خیریت سره الله پاک مو خوشاله ساته. دا ډیټم کې دا ویو چې دا د خانقاه دریم چت دی، د دې منزل له پاسه بل چت نشته دی، او دا د ویژن 2030 مطابق چې دی نو زما په خیال چې دی سلس چتونو پورې به دی برابري، یا چې کوم د دې پلاننګ کې دی هغه به دی برابري. دا پکې فلحال چې دی نو دریم نمبر چت دی، هلته سعودي ګورمنټ ویژن 2030 جوړ کړی دی، هغې مطابق به داسې یو چت د دې پاسه بل هم جوړېږي. دا د ټول نه بالکل اخیری چت دی ټول نه د پاسه، او هلته نه دا ویو ده. دا خلک په دریم چت باندې روان دي او د خانقاه طواف کوي، او خوا دې شاته دا نور بلډنګز هم ښکاري، د هرمین ټاور چې کوم کې ګړۍ لګېدلې ده، او دا په خانقاه په دې دریم چت باندې کار کیږي. دا خلک چې روان دي دا هم د طواف لپاره روان دي، یعنی طواف لپاره هغوی ډېر زیات ځای پیدا کړی دی، او نور هم جوړي. خو بیا هم دومره الله پاک دلته خلک راولي چې دا بیا هم دا ځای کم دی، او نور هم د دې ضرورت راځي. دا لاندې خلک د خانقاه نه ګیر چاپیره ناست دي، او دا ټایم کې دا د مونځ لپاره صفونه جوړېږي. نو چونکې هغه ځای خو خانقاه سره نږدې دی، نو هغوی طواف بس کړی دی، او لږ غونته کې ناست دي چې یاره مونږ مونځ وکړو. باقي په دې دریم چت باندې، او د دې نه چې کوم لاندې چت دی دویم چت پا